افغان جرنالیست او نن درته خیمه یو نوی دی یو نوی دغه چې تاسو یو ګورئ د یختنګی نه لږ لپاسه دا یو دومره ښایسته نظاره پیش کوي چې کومه تاسو ته په سکرین باندې ښکاري خوږو کتونکو یو ډیر زیات زبردست یو ډیر ښایسته ځای دی او ډیر مزیدار ځای دی وی ګورئ د دې یو یو سیندري چې تاسو ګورئ نو تاسو به ورته حیرانیږئ دومره ښایسته ځای به تاسو ته په خپل ژوند کې هم نه لیدلی لاندې وګورئ تاسو دې نظارو ته قدرې وګورئ چې کومې نظارې دي دلته کې دا نظارې وګورئ او راشنا او سره چې پکې راوتې ده تو دې ته وګورئ پورې او د وریځو ته او د نظارو ته او دې ته وګورئ او د ښکلا ته وګورئ یار کومه ښکلا ده یار اوری او کوم ښایسته ځای ته مې راوستې کوم ښایستونه دي کومې ښایسته ځای ده او ډېر په اسانه ورته راتلی چې صرف پورویل ګاډی ده سری نو د یختنګي د سر نه ورته تقریبا په لس منټه کې سړی راختی شي ډېر زیات ښکلی ځای دی ډېر زیات ښکلی مزیدار ځای دی د شنګنې ښایستونه وګورئ او دا پورن ښکاری پوره پورن د دې ځای نه ښکاري دا وګورئ څومره ښایسته او ښکلې علاقه ده زمونږ شانګله ده.